डबल के डबल के ना डबल के, नष्ट अखिल कुछ सिकंदर के डबल। वाले गर्म हो। पनिशमेंट हुआ ऐसा चिसंग पनिशमेंट रहा था राखी गोरा ब्याह उलाम्बा मरा ब्याह में मरा वो खरा खुद ऐसा गुरा वश में था बोला हम बल। खा दे शिकार रुका अजान हुआ या आसान पने मेरे को अजान खा और ड्रीम आओ दे शिकार रुका बारे ओ चर गऊ गोरा गरा उनीसा खा उदरेम पचंदी माने निजाम उली का निजाम रतली का मकान उस पर او मारकर خسته رہا به وای ویږي که بیچاره خط بدرنګ او به نه منم که خط بدرنګ او به نه منم نه خسته رتلی کوم څنګه خوشی شي یا او چې ځان نه تو کوم ما چې خپین دی یار په فين خونه دي کوي کی اے مارکر شتا مارکر را پیدا کا خو په خپل په طریقه وای ایو را بیا بیل کی راول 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 زر زر ته ته خی او روجی دی خیری سر شو کنه چی ویرا مارکر را پیدا او وای کی دی واخلو مونږ خپل ځان ته څنګه تا په سو واخ او به شي خان خدا کا مارکر دی کنه چی نظام کنه او زه ته وایم اینو خسته خسته خان یا واندا وغم خدا خاو خطا ولی ولی نه نظام د نوم به حرمتی نه منم دبل ټیپ کوي کنه ملګرو لا تاسو کوي ګرام باړي و ام نور ما دبل ټیپ قسم دی غنور خلکو ملګری دبل ټیپ نه شه خو دی خو زه لوسه وای نه مړ وته قسم نه تاسو مړ زله بل بل سره ته وای دا شي کار نه کوي یار ختم دی تا یو راته بدل کزا کانا کیا ای نظام اس پیرو پاکی زندہ دا دی بلی دسی کارو کان ہاں ڈاکٹر سیب وعلیکم السلام ہوا ہے راتا اذان ہوا ہے اذان ہو کزا اذان وہ کو دیکھیے دیکھا بسم اللہ سخا الرحمن الرحیم الله اكبر الله اكبر الله اكبر اله کته الله قامت اكبر تړي مړه قامت مته له لښه د لاشه په خو کا واسري وایا چې مړه پنیشمنت راکې مړه د سره څه کسه کوي شي سره کته مړه د اذان لګي رښتا نه لغښتا دا خلک بران بیا ریکارډینګ ګوره کوي ټول عمر کنزل کوي ول چې وس اذان اذان اله کنه د اذان د ګيري سره څه تعلق دی وي زګول نور اله کته زګول زګول اے درې کسان زګول بل سره ته وایا کنه دا دا کور کې مکنه کور دا ځان ځای یو بل یو بل یو بل بلو اگیم به ختم شو تا ما ته یو پنیشمنت د سیونه ویل چې وشرته زرو کم اله کانو زی خو ته مو د شکارو کس پی په کانی ولا نو اوس پس پو پس بار ګرځم خزه یو کارو کې شل پیری تیر چې هغه وخه پښمانه ده پښمانه ده پاسه بار وزم مودره کچ دا پنیشمنت دا ارمان خود لسم پورا کم چلک می خلک کوم کنزی او دا پنیشمنت تم کم الله دې نه کی چتا چتا سو کنزی بس راضا الله دې نه کی چتا سو کو کنزی مرګ رو ڈبل کی پلے ہو کئ ودره ودره کو چل چپے برادر ایو اقاس بیل کئ څنګه आवाज کما څنګه आवाज کما پښمنه ده پښمنه ده پښمنه ده پاسه پښمنه ده پښمنه ده پښمنه ده پاسه خلاص رور می رور دا خلک به وس پاسي ودرګه کسو غره وته چې راته وي جی یا الله خیر وای کنه ته خو دوه نور دی یار واپس کور ته زم تو کو تعالی اوس مصنوعي سور را وړو وای کنه نه واپس کور ته زم نور دین ور
إلا كتا خو يو وازو كو دري پيري نو كو كنا دا خو پا يو كي راجي دا خو جدا شل پيري كو من نمو گنتا بو پكي ريگي نا مالا ولي پكي نمو پشمني دي پشمني دي پشمني دي پاسي دا كور نواز راقو يلا غلي بخدا كي تنجي وبكا مرغرو ڈبل ٹیپ کو ڈبل ٹیپ میں پرے دیکھا مرغرو ڈبل ٹیپ میں پرے دیکھا پنے میں ٹو کو مرغرو ڈبل ٹیپ میں پرے دیکھا ڈبل ٹیپ کے ڈبل ٹیپ کے 74 کا سان اے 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 ڈبل ٹیپ پر مارکر پیدا کا ہاں مارکر پیدا کا چنوں نہیں مگر خود ہی پیش بنے نا یہ دیکھ لی آو کنا ماشاءاللہ مبارک ہے یار کوئی پر خود دی ودات سے کہ پیدا کو میرا باسو پیش بنے نے ڈبل ٹیپ پھلے ڈبل ٹیپ پھلے سکور 500 تا ڈبل ٹیپ اور 500 تا 500 تا ڈبل ٹیپ پش کے زمارو نو 500 دسیا سٹارٹ ہو رہا دما طرف تو مڑی نا چھ کے سنگ تا سڑا دما لا سڑا بوئے دما لا سڑا بوئے دلا سڑا بوئے ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ دا زما لا سڑا بوئے دا اے دازي اغوتي وخي اغوتي وخي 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 دغاسي وخي ايشا بس ها وخي دوي ها څنګه دې وخي ډېر څه خرابې ما دغه مي لګي دغه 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 ډبل ټيپ ډبل ټيپ ډبل ټيپ ډبل ټيپ ډبل ټيپ